زما په خیال یو څو کارونه داسې کارونه وکړو مونږ په دې کې کامیابی دي شو. یو خدای چې پولیټیکل لیدرشپ ځان د پاره یو فریم جوړ کړي، یو چوکاټ جوړ کړي، چې ردی چوکاټ نو مونږ بار نه وځو. نظریاتي اختلاف په عمي، پالیسی اختلاف په عمي، خو نظریاتي او پالیسی اختلاف په مونږ دې چوکاټ کې ساتو، د دې چوکاټ نه بار نه وځو. یو دویمه خبره دا ده چې سیاسي جماعتونه په حق مشتاق صاحب، د نظریاتي اختلاف په مونږ څنګه وضاحت کړو؟ دلته کې خو بیا وي دا کافر دی او بس د کفر فتوه پرې ولګي او بس دا مسلمان نه دی، دا د دائرې نه بار شو، دا باغی دی، دا باغی دی، دا غدار دی. زما په نظریه وضاحت پداسې کیږي. زه خو جز دا خبره کومه، 1973 کانسټیټیوشن دی، پاګی باندې جماعت اسلامي هم دستخط کړی دی، جی یو آی پی هم دستخط کړی، مفتی محمود صاحب، ولی خان صاحب هم دستخط کړی، خان عبدالولی خان بټو هم دستخط کړی. د 1973 په کانسټیټیوشن باندې چې څوک چا دستخط کړی دی او هغه پاکستان کې د هغې روح سره نافذ کول غواړي، هغه نه بنیاد پرست دی او نه سیکولر دی او نه لیبرل دی، هغه معتدل مسلمان دی. هغه که ځان ته سیکولر لیبرل وایي هم غلط وایي، چې تر 73 کانسټیټیوشن تحت سیاست کې او د 73 د کانسټیټیوشن تحت ادارو ته ځي، یعنی سینټ او پارلیمنٹ او صوبائی اسمبلی ته ځي، نو او بیا ته ځان ته سیکولر لیبرل وي، نو تا بیا د کانسټیټیوشن کتل دی، یا ته ځان ته بنیاد پرست وي، یا ته ځان ته انتها پسند وي. دا سیکولر لیبرل، دا بنیاد پرست، انتها پسند، فنډامنٹلزم، دا بارو ټرمینالوجیز دي، دا مستعار اصطلاحات دي. څنګه چې هغوی مونږ ته د بار نه راغلي دي او مونږ په پردو اصطلاحاتو شوان وو، د دې ټولو اصطلاحاتو خپل یو علمي پس منظر دی، خپل یو تاریخي پس منظر دی. دا زمونږ د خاورې، زمونږ د کلچر، زمونږ د تاریخ، دا پیداګیر نه دی، دا د مغرب د خاورې، د مغرب د تاریخ، د مغرب د ماحول پیداګیر دی. لہذا زه دا وایم چې 1973 چې کوم دستور دی، دا هغې مطابق خو ټول سیاسي جماعتونه په یو بنیادی چوکاټ باندې متفق شوي دي.